چې ته یو مشرقي الکې دا کورنه را بار کړم او ته د کور وروتی ته ما ته د وچه نوم اس کوولې شو تا ته پکارو چې پړغونته دی غوږ ته کی غوسته او خبرې دی اورېدلې وي اے جی دا کار د جنا کو دی ښا او زه الکم الک ښا ښا تجربه خو دښتا د جنا کو په ما ملګي یو آر جیلس معمولی شان پریز تعالی دا حق در کوم چې ته هر قسمه حق لرلی شي چپولی شي شیستا مامی با دا خبر مونی دا ستا مسئله نه ده جی دا کار زما او بیا جزی منم نو دا ډیر نه ده ما خپل زړه پوی کړی دی چې هر څه وی تا ته پته نشته چې شیستا مامی ورته څه ویلی دا خوش خبری خو باید تا شاین انتی باری لراغلی نداخا تا روسا پوری خونه دا راغلی با کاری چی راغلی وی زما خیالی چی سوک رالل زا ٹیک شو خا دا اللہ پامان اللہ پامان خبر ہو رہا اسے دانا پیچھے نما سجادہ بس تالو دا تیسے ماں خبر ہو رہا ستا تار سوے ماں